I know that everybody understands that food is a universal right. That food is not a weapon of war. په دې هر څوک پوهیږي چې خوراک یو بنیادی حق دی. خوراک وسله یا بارود نه دی. په کار هم نه ده چې خوراک د وسلې په حیث باندې استعمال شي. زموږ په کاروان برید غلطي نه وه. دا په ښکارا نښه لرونکي ګاډو د چالارې چې معلومې وې باندې د قصده یو برید و. زه په اسرایلي فوج کې او په اسرایل کې او په یهودیانو کې ډېر کسان پېژنم او هغوی په کار نه ده چې په دې جنګ باندې وپېژندل شي. I know Israelis there better than this war being waged. Israel has and had all the right to defend their people. But defending your people is no killing everybody else around. اسرائیل د خپل اولس ته دفاع ټول حق لري. خو د خپل د اولس ته دفاع مطلب دا نه دی چې ګیر چاپیرا نور ټول خلک مړکا. زه خپل غزا ته تللی یم او دغلته وژل شوي کسان زما ملګري وو. په دوی کې زومي هم محاکم چې بالکل د فرشتې په صورت وه. هغې به د نړۍ هر ګوټ کې د لوګې ښکار خلکو ته ځان رسو او ډېره زړه سواندې وه.